هر وختي په ټوکې مې چکر ولګوم، نو ومې کتل نو زمیندارانو چې کوم دن لونه په نیمه کې پرېښودې، بس ډېر زیات خپه شوم. ما یاره بس ژوند هم نیم کړی دی او لونه هم چې کوم دن دا د باران په وجه باندې نیم کړی دی، نو سړی خپه شي یاره ډېر زیاته. چې کوم دن محنت یې کړی، ټول کال محنت هم کړي، ګولونه هم کړي، لونه هم کړي، او چې وخت فصل راشي نو دا چې بس خپل بارانونه واورئ، بس د الله خوښه ده. نو ډېر زیات خپه شوم. دا وګورئ نیمه کې لو چې کوم دن کړی دی، نیم لو یې کړی دی، مطلب دا دی او دا زیات بارانونه رالو، سړی ډېر زیات خپه شي. نو زه هم بس الله خوښه ده، دا موږ الله پیدا کړي یو، دا هر څه چې کوم دی رزق دا هم الله پیدا کړي. نو بس الله خوښه ده، هغه دې په موږ باندې مهربانه شي او سړی خپه شي یاره. بس چې دغه ته وګوري نو بس نیمګړی ژوند او نیمګړی